نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مبارک فرمائی لو كانت الدنيا تعدل عند الله جناح بعودة ما سقى كافرا منها شربة ماء کچری د الله جل جلاله پنز د دنیا اهمیت او قدر د ماشی د وزر برابر هم وي نو کافر ته د دین یو ګټ وبهم نه ورکړي دا حدیث امام ترمذی رحمت الله علیه را نقل کړی دی دغشان ابو هريره رضی الله تعالی عنه مبارک فرمای سمعت رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم یقول الا ان الدنيا ملعونة وملعون ما فيها الا ذكر الله تعالى وما والاه وعالما ومتعلما امام نبی کریم صلی الله علیه وسلم مبارک نه دا فرمان اوریدلې ده چې دنیا خپل هم لعنتی ده او کوم سچ په دې کې دی هغه هم لعنتی دي لیکن د الله جل جلاله ذکر او هغه څه چې دته نږدې وي او د دین علم او عالم او طالب العلم د دین مستثنا دي یعنی په ټوله دنیا باندې لعنت ویلې شوی دی او په دې کې بعضی اشیاء داسې دي چې الله جل جلاله ته ډېر غوره دي یو ذکر د الله جل جلاله بل عالم با عملا او بل علم دا الله جل جلاله ته ډېر خوښ عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ مبارک روایت تے اغوائی نبی کریم علیہ السلام مبارکو فرمائے لا تتخذوا الضیعة فترغبوا فی الدنیا نبی کریم علیہ السلام فرمائے چی جائیداد جوڑولو کی مشغولہ کیے گئی اسے نا چی شرط دنیا کے راگیر شئی او دا اللہ جل جلالہ دا عبادت او معرفت نم چڑتا بے رغبت نکی او دا غرنگی مشغولم نکی نبی کریم علیہ السلام مبارک با دا تعلیم صحابہ کرام متور کولو چې په دنیا کې ځان مو مستغرق کوي په دنیا کې مو ورډو بیږي حسنا د رب کریم د عبادت نه محروم نشي دغشان کعب بن عیاض رضی الله تعالی عنہ فرمای چې ما د نبی کریم صلی الله علیه وسلم مبارک نے واوردل چې ویل به فرمایل به ان لكل امه فتنه وفتنه امتي المال چې د هر امت د فارس ناس ازمیخ پتا وروي او زما د امت ازمیخ مال او دولت ده امام ترمذی رحمت الله علیه دا روایت را نقل کړی د حدیث حسن ورته ویلی عبداللہ ابن عمر بن عاص رضی اللہ تعالی عنہما هغه مبارک فرمای چې مر علینا رسول الله صلی الله علیه وسلم ونحن نعاجل خصا لنا فقال ما هذا نبی کریم علیہ السلام مبارک یو ورځ په مونږ باندې را تیرې ده په لاره باندې وی مونږ ته وفرمایل چې دا څه کوي نو وی مونږ ورته وویل چې دا چت کمزورې شوی دی او دا تختی کمزوري دي دا صحیح کو وی حضرت رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک راته وفرمایل چې دا کمرې او د کوټې د جوړولو نه مخکې د مرګ انتظام وکړي نو په دې حدیث شریف کې اشاره دی خبرې ته ده چې تاسو باندې د الله جل جلاله رضا او د الله جل جلاله عبادت او معرفت لازم دی مطلب دا دی چې تاسو دا کار کوئ خو د دینه مخکې د مرګ تیاری کوئ دا مونږ او تاسو ته تعلیم په دې باندې راکوي حالانکه صحابه کرام شون هغه ډېر بے رغبت او دنیا سره مين او محبت نه و صرف د الله جل جلاله بندگی به کولا د الله جل جلاله معرفت به حاصلولو او په کم څه باندې بچ الله جل جلاله راضي کېدلو په کم څه باندې بچ حضرت رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک خوشاله کېدلو هغه کار به صحابه کرامو رضوان الله علیهم اجمعین کول ډیر صحابه کرام داسې وو چې هغه غنیاو او ډیر صحابه کرام داسې وو چې هغه فقیران خو چا بدای امتیاز نشو کولای چې دا فقیر دی کو دا غنی دی نن سبا چې څوک مال وګټي دولت ورسره نو هغه فخر کوي پاغي باندې او ځان اوچت حسابي حالانکه صحابه کرامو چې اغنیا به پکیو لکه حضرت عثمان غنی
رضی الله تعالی عنہ هغه مبارک به عاجزی کوله، مبارک به تمام مال او تمام دولت په غریبانانو، فقراو او مساکین باندې خرج کولو. داسې به نه کوله چې هغه به جمع کولو او خپل عیش او عشرت به کاوه. صحابه کرامو دا طرز العمل نو. مبارکانو زندگی بداوا چې هغه مبارکانو به د الله تعالی رضا کوله، مال به ګټولو، صدقه به ورکوله پکې د الله د رضا دپاره. یا به رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک په حضور کې پیش کړله. نبی کریم علیه السلام مبارک په هغه طعام او هغه رزق مسکینانو فقراو ته ورکولو. یا به چې کله صحابه کرامو کې اوسوب غنی مالدار به چې کله به روټۍ وکړله، صدقه به وکړله، نبی کریم علیه السلام مبارک ته پکې دعوت و. نبی علیه السلام به تمام صحابه کرامو ته دا اعلان وکړو جهرن چې راځئ چې نن پلانکي صدقه د روټۍ د چې هغې له لاړ شو. مبارکانو به دا معمول د دنیا سره دومره محبت نو لکه څرنګې نن سبا د خانانو د ملکانانو، حتی چې نن د علماو او طلباو په زړونو کې هم دغه محبت دومره محکم او مضبوط شوی دی چې د الله جل جلاله د هر څه نه بې مشغوله کړي دي. مطلب می دا دی چې د الله تعالی ذکر، د الله تعالی عبادت، د الله تعالی معرفت دا کوي. دا خبره نه ده چې رزق مګټه مالدار کېږم. لا باس بالغنا لمن اتق الله عز وجل. مالداري کې سبق نشته چې د الله نه پکې ویریږي. مال دې در سره خو چې الله نه پکې ویریږي. مطلب دا دی چې زکات پکې ورکې، صدقه پکې ورکې، یعنی مما رزقناهم ينفقون دا غو کې راشي، متقیانو کې راشي. دا یو ښه خبره ده.